Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. یو بل نوی ولاګ ته شرغ ناس په دې هله چې د دنیا په هر ځای کې یاس روغ جوړ او صحتمن بیاس نو بیا هم د مازګر ټیم دی ما او زویا خان راوتلی یو د باندې نو نن مو اراده ده چې د خیر سره د جوارو میله وکړو ما او زویا خان نو د جوارو سیزن شروع شوی دی په کندهار کې نو د دې هم جواري ډیر خوښ دی نو نن یې ویل چې ما به بیا جوارو ته جواری برا باندې خوری نن د جوارو میله در کوم نو راځی را سره پاتې سی ولاګ را سره تعقیب کی سو یا خان سلام وکړي جوی سم تو کاکا ګان څنګه یاس تو شیاس نو راځی ولاګ را سره تعقیب کی سکسر ځای وسته جوارو موسم دی په کندهار کې مخکیم جواری وله نو هغه ځای یو څه تنګ دی خو موټر نشي درولی نو مخ ته به دوه میاۍ مومین ته ولاړ شو ده اوس خو نو د انګورو سیزن هم دی انګور هم خرڅېږي دلته شاوخوا نو دوه میاۍ مومینې خوا ته به واوړو هلته سړک یو څه ازادي موټر درولی شي بدوریا له خیره سره ما وزویا جواری وخورو دلته یو عجیب بابا ناست دی سړک پر غاړه باندې جواری پخی دلته به ورسو ما وزویا به ورسو یو څو دانې جواری به وخورو هلته د عمومي سړک پر غاړه باندې دا جواری خرڅېږي دلته به ما وزویا جواری وخورو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جناب صاحب یو څه ششیرق جواری دلته ستا پک شي کی دغه شراک دی دوه درې دانې څلور دانې راکشي شراک راکس لکه شنه یم خوري راخه څنګه بیا راوا اګرته تا مڅه سایسره دی یا مڅه موږ دا خواته ولاړ دی مخ وسته مڅه باندې سوای چا سره دی اسش کال ول سی جر سخ کلاکس ول دا جواری دا کومو د لاجنګو په خاطر نه کلاکس وی دا نیو کومو ما بیا چې ډیر کول دا نه چې دی ور دا نه چې دی راسی وروره دیو کراس موږ دا یو لا په کراس
بس نو دلته بس هغه جواری دی په خیجه پس خلک راځي وړي هغه دوه دانې ما تراکه بس یې دوه دانې کوي ودان یا دا اخو دوه دانې تل د جنگو په خاطر دا کلاکس ولا هو دا د جنگو په خاطر باندې کلاکس خو فران او کلینز دا وز دا وز دا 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 غسر اکاديمي دا په خاطر لري څل ور دانیا و درې دانیا و اځه ای ای افغانیا دې موږ ته مال مجبوري چې څنګه دې دې دل شو دا نو یاران دې پروسته دي او سي دي بل بس ما چې څنګه دې نو نه راکړم دا نو څنګه کلی دا چې استیل چې دې خېر کړی بیا په هغه وخت کې سپینه وینو نو کو وخت دا وځم ګوره دې اختبار او تل وځم ته دې خبر دا وخت دا را وته مو ولې فاته کړلې او زه به نه باندې راځم کنه زه پر تری به دې څه ځان راځم لا دي رحمة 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 لا دي ونسالك يا رمانا نجسا خير وسلم السلام عليكم السلام تاجر اول الموضوع شيء وقت شيء ما دمرش وكير شيء بغلا بس نجواري مرا واخستله برجوارو ولا بندم د مزګری ټیم ډیر رش زویا چیش که جوی چیش دیر واخسته لان ال تا غدر ایشا چیش دیر واخسته چه با که یه ستا خوشتی جواری جوی سنونن نو ده سهار جمعه ده نو ده جمعه شپه ده نو زکه پای نومی نکی رش زیاد ده مفراجی صاحب بندی دیر رش دیده مزگری تیم زویا جواری را واقس تلا دیر خوشحاله ده چه واس بچیر غشون ارتا تیرکی بس ارتا انتظار ده شوی خوری سنگه جوی خواندر که جواری؟ جواری شو خواندر که که جوس؟ جوزم در واخم جوزم در واخم جوس شو خواندر که که ایسکریم؟ ایسکریم خواندر که غا سونه لاغنه ایسکریم ستونه در خرابه جوی؟ اما راخه جوز در واخه جوز اوه جوز در چه ستونه نور خرابه؟ اوه یا جوز ستونه نور خرابه ایسکریم ستونه خرابه اوه جوی؟ خونه ناخم سنو در شی خپل سیزن نی نو دا سیزن چې دی هغه د جوارو دی جواري ښه خوند پکښې کوي او جواري بیا هلته ښه خوند کوي چې سمې په باغ کې پاخه کې نو بیا ډېر خوندور یې هغه تازه مې ډېر او چې دا خپله پاخته یې بیا ډېر ښه خوند هم کوي ویخ رو جوی؟ سمی سمی چکل ویخ رو جوی؟ ویخ رو جوی؟ زبین ویخ رو ما جویشا؟ لیمبو با پرواچو بیا نو دیر شخوان که جویشا؟ مانده لیمبو؟ داگه دا Thank you.
خدیه راچه یه؟ واسه اپا دیم در راچه هم شوی دیم بای خوان نبکیه شو خوان برکیه جوی پس نو ما و زویا را خودو زویا تا اصلا پا دا موتر کشه خوان نور که ویزه و زای کشه نمه دیا خورم نو را خودو دون تا کشه نستولو زویا جواره او خوری زبیا مو خورما نو ماشاءالله ډیر لوکس جواری دی انا ور دیږي یو خورا سوکا نو په دې ځای کې کښېنستلو هلته هوا هم یو څه برابره ده نو ما او زویا به جواري وخورو دا ساحه راسره ووینئ دا و د نن ورځې د جوارو یو کوچنی ولاګ خدای دې وکړي چې افغانستان د جوارو پر سیزن مو خوند اخیستی نو تر یو بل ولاګه پورې چې بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم ما ته راکړئ اجازه د الله په امان ښه وخت